रमेश की किचन अंचर तो रुपये नहीं दिवाली अल्लाह जिसम समय रहा और जिनकी रुपये होती हो तनखा हुमा सिम का मारे दड़ाई फोड़ा भी नहीं की गया होता ग्रानी बाबू साहब सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम बाबू गान समाज है मतलब दूना पास तो कोर्सो के नासी पाया था मरा ता चा बैठ में कोर्सो की केना बाबू साहब दे ना दस खात रखा गरीब रिश्वत مینینو تو وزیر اعظم را وری مانیش لڑکا ولے روپے بسر چان ادمہ تنخواہ ہم دا غدا بس زوار زم ز صحیح دا گور ہو زا زا یوم دروپو والا رانے لے کٹول غریباناں را روان شوی دی السلام علیکم وعلیکم السلام سنگے مرتکیے سنگے دیو امیر سے برا پی کھا او کلا تو زمن دبتا ڈول رازیم نو یار سے با دکان میں مسما کا سے مال جی طرح سلار جو نکل رہا نو ولے نو بالکل لاڑ در رسا شما السلام علیکم وعلیکم السلام سنگے خان سے کئی برابر پتہ ہو شادی سے رہتا ہادی کی نہیں رادی تے کی نہیں نہ بس تے کھولے کوئی سامان دل تے کی نہیں دای صحیح خان سے تب سنگ را پی کا وکلا یرا جی زمون دا یو دس خطو یو کس تو زما کوان می دا وکلا یو مال تا سر دس خطو دے کس سر رات لے ما تا من میڈی ویسے بدر غلے دے کنا نہ بس مانے نہ اوتا دا یو دس خطو کی چن روپے کرا جی آ وں دا راہو ڈیرا سنگینا مسئلہ دا ہو روپے بری تے راضی نہیں کی راضی بھی یار چن راضی راضی دیکھو صحیح دا کسٹم بنے دس خط تو کم چے پچھو گندرا نے شیا کستے چما خرچو بھی راضی یو ہوش پگو ولے روپے بری تے راضی نو دا صحیح دا والا ہاں چیک دے دار کم دا والا زال نمبر ہو باسی دا واخلی دې ستاسو کار وشو بس الله دې سدوم راکوو کې څومره زمون سو دا زمون کار دې دا چې څنګه ستاسو بد وکړي هغه څنګه مولې یې سبو ګور دا دې شریف مفهوم دې چې رشوت اغستون کې او ورکون کې ځان جهنم نه دي ول دا پد نشتا نشتا نو مولې یې سب تاسو زما سترګې لرنا چې نن نه پاس به ان شاء الله تعالی زه دا کارونه نکوم بس ان شاء الله تعالی نن نه پاس به زم رشوتونه نه لمه صحیح طریقہ بخپل روٹی کوما اور راکا لے کے دادا والی والد آو چک دی والد پل دارا کا دانے سے مگنگ آگا ہو رہے جگہ چی دالے کیم جون دے باولین تو منگ اللہ تا مقام اکی گو اللہ لبسا جواب برکو بس ان شاء اللہ تعالی نے نفس کا منگا نرشوت علو اور دادا روکان ٹی وی کتن کو تم دا میسے جڑکوما چی درشوت اغسطلو دور کولن پریز ہوتی جگہ چی دے نہیں سمجھ جوڑی